زویم چې نن سبا د استاد حیثیت رکشوې دی نو وروره چمیارم استاد دی ډرایورم استاد دی ډمم استاد دی استاد یو امتیازي حیثیت لري نو زه به زویم چې زار دی امریکا د روس نه روس دی زار دی چین نه شي او غواړمه چې ټوله دنیا مینه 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 شي چې ما ته کوم استاد نه زده کړه کړې ده چې دې استاد سره خامخا دعا وکړم شیرزاده نشاد دی زه د دلته قزاقي پبلک های سکول کې د ډیر وخت نه د ماشومانو هغه روزنه کومه بحیثیت د یو ټیچر کې اخلاقي کرداري طور هغه هر قسم دغه ژوند هغه لپاره موږ دا ایونټ سره مقرر کوو هر کال د سالانه امتحان په موقع باندې او ماشومانو ته دا نظمونه ټیبلوز او تقریرونه دا هم ورکوو چې د هغې ډېره ذمهواري په ما باندې عاید کېږي زه هغې دپاره خپل نظمونه لیکم که تاسو پته چې هغې دپاره زه خپل نظمونه لیکم خلک یې ډېر زیات خوښوي او اپریشیټ کوي نو موږ غواړو چې زمونږ د ماشومانو د ښو نه ښه روزنه وشي او زمونږ قزاقي پبلک های سکول چې کوم دی دا یوازې نه په باجوړ کې نه بلکې په ټوله صوبه کې یو نامي ګرمي اداره ثابت شي او د دې خدمات تر لرې لرې پورې خواره شي چې د لرې نه موږ ته سټوډنټان راځي او موږ د هغوی په ښه طریقه سره روزنه وکړو اصغر خان ایم ڈی قزاقي پبلک های سکول نن زمونږ چونکی دا پرائز ڈسٹریبیوشن سرمنی وا په دا مونږ هر کال دغه ایونس داسې جوړو د ماشومان د اپریسیشن لپاره چې ماشومان ته داد ملاو شي نو په هغه بیس باندې دا پروګرام جوړ شوی وو زه د سټوډنټس او د پیرنټس او څومره مېلمانه چې دلته راغلي دي دا ټولو ډېره زیاته شکریا ادا کوم چې هغې رالو او زمونږ دا پروګرام یې ښایسته کړو د دې نه علاوه زه د میډیا ملګرو ډېر زیات مشکور یم چې هغې رالو او زمونږ د پروګرام نه کوریج ورکړو او زمونږ دا پروګرام یې ښکلی کړو او ان شاء الله دا پروګرام چې دی دا اداره مونږه د ډېر وخت نه د 1998 نه دا دې اسټبلشمنټ شوی دی او هر کال زمونږ په بورډ کې مطلب هغه پوزیشن زم راځي زمونږ په باجوړ کې سږ کال زمونږ باجوړ کې زمونږ ماشوم چې دی نو هغه ټاپ کړی دی غول باجوړ ټاپ کړی دی په کم چې زمونږ سره 13 د 2022 اینول اگزام ول په هغه کې 535 نمبر یې اخیستی او ټول باجوړ ټاپ کړی دی نو ان شاء الله دا امید د خپل سټوډنټانو ساتم چې هغه په هر یو میدان کې مطلب د ادارې او د باجوړ او د پاکستان نوم روښانه کړي تقریبا په 1998 کې د دې آغاز شوی وو او په دې کې وسو پروس کال موږ د هایر سیکنډري کلاسز آغاز هم کړی دی چونکې ما تاسو ته مخکې پروګرام کې هم ویلي وو چې دا بلډنګ زموږ سره لږ مختصر شانتې وو نو دا هغې دپاره چې کوم هایر سیکنډري کلاسز دي نو هغه موږ بره د دې بازار سره نږدې یو بلډنګ دی نو په هغې کې موږ آغاز کړی دی او سږ کال زموږ سره د فرسټ ایئر پورې سټوډنټس دي هغه انرول دي او ان شاء الله دا به مخ په وړاندې باندې Thank you.
باید چې ما ته کوم استاد نه زده کړه کړې ده چې دې استاد څخه خامخا دعا وکم او په ایمان نه ته زه خپل استادانو ته دعا کوم. عزیزانو حقیقت دا دی چې چا څه موندلي دي نو د علم په ذریعه موندلي دي. علم انسانیت دی، علم رڼا ده، علم ژوند دی، علم امن دی. دې بچو ډېره ښه دغه وویله نو زه به دا ووایم چې زار دی امریکا د روس نه روس دی زار دی چین نه شي او غواړمه چې ټوله دنیا مینه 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 شي. خبره ډېرې نه کوم خو که زه ووایم چې نن سبا د استاد حیثیت ورک شوی دی نو وروره چمیار هم استاد دی، ډرایور هم استاد دی، ډم هم استاد دی. استاد یو امتیازي حیثیت لري او موږ چې ناکام یو په دغه وجه. خو ګناه زه قوم ته هم نه کوم ځکه چې زما په مورنۍ ژبه کې ما ته تعلیم نه راکړی کېږي که لسم پاس شي نو هم زه به ورته عالم ووایم او پردۍ ژبه کې که زه شپاړسم هم پاس کړم نو زه انګریزي زما ژبه نه ده، انګریزي به زه خامخا زده کوم. بیا چې کوم د انګریزۍ دپاره به په اردو کښې راته ترجمه کېږي اردو به مې زده کوم. نو خو واړه مازغۍ زما شوم هغه شي چې هغه څه کولی شي هغه هم ترې پاتې شي. ډېر کسان د ټوپک مخالفت کوي، ډېره ښه خبره ده. خو زه وایم چې امن راشي د امن به بیا په څه ساتو؟ د دې ټوپک ضرورت شته دی معاشره کې، هر یو شی چې دی د هغې ضرورت شته، خو د ضرورت دپاره استعمالول پکار دي، نه چې د بدماشۍ او د ډنډه مارۍ دپاره. نو زه به د علامه اقبال په دې شعر باندې ستاسو نه اجازت غواړم چې محبت میرے ان جوانوں سے ہے ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں کمن. قومونو کله ترقی کلی دا نو د دې تعلیم په زور باندې کلی دا. څوارلس سوه کاله مخکې اسلام راغلی دی، خو د اسلام نه مخکې هم په دې دنیا کې تعلیم و. تاسو کویلی رومانیا سلطنت کې غټ غټ فلاسفران، وکیلان، ادیبان، ډرامه نگار، دا ټول خلک غټ غټ نومونه پکې تیر شوي دي. بیا د هغې نه پس تعلیم یو داسې زیور دی چې ملکونو کې مختلف وزارتونه دي، لایبریریانې دي، مختلف دغه پکې دي شعبې دي، که هغه دینی تعلیم وي که هغه دنیاوي تعلیم وي. تاسو چې وګورئ په دې دنیا کې نو کله چې اسلام راتلو نو حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ته په غار حرا کې اولنې آیت چې راغلی و نو هغې کې دا ویلي اقرا باسم ربک الذی خلق، پڑھ اپنے رب کے نام سے جس نے تجھے بنایا. په دې کې د علم مطلب دا دی چې زده کړه کول. موږ د تعلیم نه چې زده کړه کوو نو هغه موږ ته تهذیب راښیي، انسانیت راته راښیي، ادب راته راښیي، حسن سلوک، اخلاق، دا ډېر شیونه موږ ته تعلیم راښیي. لکه تعلیم چې نو رڼا به وي. او قومونو چې کله هم ترقي کلې ده نو د تعلیم په زور باندې کلی. که تاسو اوس امریکې ته وګورئ نو دنیا مخې ته لاړه او پاکستان شاته پاتې شو. دا د څه وجه؟ چې موږ تعلیم له اهمیت نه دی ورکلی. په قانون کې 25A آرټیکل دی، هغه د ایجوکیشن په حوالې سره خبره کیږي چې هر ماشوم ته دا فرض دی چې هغه پرایمری سبق والی علم حاصل کی. دویمه خبره دا ده
چې حدیث کې دی چې د مور د ګېډې نه والا د قبره پورې تعلیم حاصل کړي. د تعلیم مطلب دا نه دی چې مونږ صرف ډیګری نه والو. د تعلیم مطلب دا دی چې مونږ زده کړه وکړو، علم حاصل کړو. دویمه خبره دا ده چې یو حدیث کې راځي وایي ته تعلیم هغه پورې حاصل کړه خوا ته د چین پورې پکې لاړ شي. نو چین غټ مرکز و د تعلیم، هلته به تعلیم حاصل کېدو. نو د دې ادیبانو د غټ غټ سکالرانو ډېر غټ غټ نومونه تیر شوي دي په دې وطن کې. نو زما د پیرنټس ته دا درخواست دی چې خپل ماشومان چې کوم دي هغه تعلیم لرا لېږئ، د تعلیم نه بالکل مه محرومئ. تعلیم ډېر زیات ضروري دی. ما دلته قذافی پبلک های اسکول کې ډېر زیات ټیلنټ وکتو. دا ستاسو الکان دي د دې ځای نه چې کم فارغه شوي دي، دا نمونه په دې بورډونو باندې لګېدلي. څوک ډاکتران دي، څوک وکیلان دي، څوک انجینران دي. نن سبا د تعلیم وخت دی، خلک د نمبر پسې کوشش کوي چې زه زیاتې نمبرې والم. مقابله ده د تعلیم. ښکته تاسو لاړ شئ لاهور ته لاړ شئ، کراچۍ ته لاړ شئ، اسلام آباد ته لاړ شئ. دلته نږدې په دې باجوړ کې تاسو وګورئ، په دې منډه کې وګورئ، په دې ملګره سوات کې وګورئ، د تعلیم زور دی. خلک په تعلیم پسې زور کوي چې زه تعلیم حاصل کما، چې دې خپل مور او پلار نوم روښانه کما، د دې علاقې نوم روښانه کما، او د دې باجوړ او د پاکستان نوم روښانه کما. نو تاسو وګورئ چې زمونږ په پاکستان کې 3% چې کم دی هغه تعلیم ته کوټه ورکړی کیږي. زما خیال دی چې دا د نش برابر دی. 2 کروڑه ماشومان چې کم دی هغه د تعلیم نه محرومه دي. نو په کار دا ده چې حکومت 25 نه والا 40% کوټه تعلیم له ورکړي، هله به مونږ ترقي کوو. ترقي داسې نه راځي چې ماشوم په کور کې ناست وي او دلته به زه تعلیم حاصل کم. تعلیم چې کوم دی هغه منډه غواړي، سټرګل غواړي، د کور نه وتل غواړي. دویمه خبره دا ده چې دې سټوډنټانو ته زما دا خواست دی چې خپل استادانو احترام کوي. کم ماشوم چې د خپل استاد احترام نه کوي هغه په ژوند کې هیڅکله نه کامیابیږي. ځکه چې د استاد یو غټه درجه ده او د مور او د پلار نه زیات دغه لري، درجه لري. د روحانی مور او پلار دي استادان. زمونږه پکار دا چې د استادانو ډیر زیات قدر او عزت وکي او دغه په دعاګانو کې تاسو دغه وي. بل خبره دا ده چې دلته ټول خلک راغلي دي. دا زمونږه باجوړ دي او مونږ نه چې څونه کیږي مونږ د دې ځای د علاقې د ترقۍ لپاره همیشه کارونه کړي دي. زمونږه اولنۍ ترجیح دا ده چې مونږ د تعلیم باندې فوکس حاصل کړو. زمنګ دا ماشومان چې کوم دي، دا زمنګ ماشومان دي. ان شاء الله مونږ به د دې لپاره مهنت هم کوو، دوا به مرته کوو، خدمت به هم کوو. او چې په کوم ځای کې دغه راځي د دیو ټیچرانو سره، د دیو پرنسپل صاحبانو سره، د دیو والدینو سره به ان شاء الله مونږ شانه به شانه ولاړ.